ديونكم راځو بسم الله الرحمن الرحيم سورد انفلتر دا موضوع چون مخ په ټیبل کې ورته تکرار شوی ټیبل کې ورته موږ په دې باندې کار کړیو کله چې موږ تاسو پرمټس ټیبل خپل دا انتخاب شوی لیست د ټیبل شکل ته واړو په دې کې موږ تاسو سورد ویلو یو فیلډ انتخابونه ته چې ا ټو زد سورد کا یا زد ټو ا منظم کا په دې باندې مخ کې موږ کار کړیو اوس دلته په سورد کې همداغه موضوع د خلته اوسن زره مستکیږي سوند داده چې موږ دلته احمد یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه نفر یا شپږ نفر احمد لرو نو په دوه احمد کې کم احمد اول راولي کم دوهم راولي کم دریم راولي ځکه پنځه سره یا شپږ سره مکمل یو ډول نمونه دي کم یو زه مخته راولم کم وروسته کم شاته هغه ترتیب زه ته منتوم نو د دې دپاره بیا موږ تاسو کسټم سورټ لرو نور اے ټو زیډ زیډ ټو اے موږ دا کسټم سورټ ته راځو کسٹم سورٹ کې لمړی تاسو یو سورٹ لیول لري چې پر نامه باندې منظم کې بده کې د سیل والیتو غره یا د سیل کلر تو غره یا د سیل پونټ کلر تو غره هغه کنډیشن پر مټینګ کم تاسو کولای شئ انتخاب کړئ کای کنه نو زه درته چې نمونه دي څه ډول منظم کې اے ټو زیډ منظم کې اوس نو کچیر دا سو پښتن راتلل چې نمونه د اے څخه در زیډ باندې منظم کړل خو احمد تقریبا د مشپاج نمونه لرو کم احمد اول راولي کم دوهم راولي کم دریم راولي د اوس اوتوماتیک منظم کړم زموږ هغه دغه ته کتل نه دی اره چا ولي کل سوي اول هغه راوستي زرتم چیا هغه شخص چې نمونه یو ډول راسي نو اډ لیول یو بل لیول ورته ځپ کوم بیا ورسره په دوهم قدم کې د پلار په نمونه باندې منظم کړ په دوهم قدم کې په شمه منظم کړ د پلار په نمونه باندې منظم کړ یعنی په نمونه خټول منظم سول اوس که بیا د هغه شخص چې نمونه یو ډول و د هغه شخص د پلار نمونه ته وګوره نو د پلار نمونه څه ډول منظم یو ته د پلار نمونه زی ټو ا منظم کړ سره کوم منظم کړ زی ټو یعنی بره به هغه احمد چې د پلار نوم یې زاهد وي هغه به ټول اول او د پلار نوم چې احمد الله بیا هغه به ټول اخر راوړي کزه چیر وکې کم اوس تاسو ګوري احمد د زاهد زی اول احمد د وحید زید وهم د غره کم احمد د بشیر زید ریم او احمد د احمد الله زید دریم او د بل احمد د چا زید احمد الله د محمود الله دی دلته به یو ایبل اضافه کو او کوم څه نغسته دا محمد احمد الله زید دا محمد احمد الله زید دا محمد احمد الله اغه ټول سبق کړل درې اوس دا غدینه پر چې دی هم نو میو شی دی هم د فلار نو میو شی په دې کې بیا کم یو اول راولي کم دوم راولي کم دریم راولي نو تاسو بیا بل لیولې زپ کوي نو زه راځم بیا راځم او توا مچی سورت او توا مچی په دریم قدم کې بیا داس وخت دین بای بر خپل دا به یو سټیپ راشته کو او توا مچی په دریم قدم کې بیا د دې چې ته وګورم فیصله باندې سکور ته وګورم دا غا اشخاص نمرې لږ بیا غا ول او اشخاص نمرې ډېر بیا غا چې وګورم دوه هم قدم کې راو نو تاسو څه ګورئ نو احمد احمد الله زی څو نمرې شل شل ولا ورکل او پنځه ولا تر کم کې شته ان شاء الله سن بخلاص موږ تاسو دا غا پاسورد کې چې کم یو ریکارډ په ونه فیلډ منظم وو نو دې دا غنور ټول ټاور سره تبدیل یا غا د کلم ډاټا بي اگر ټول سبق سره تبدیل نو دا د کسٹم سورت وظیفه د څو سره فلټر فلټر ټول مشکار کړی دی فلټر کا ساس پاتې مشتاس په دې بچونه کېرته ویل ته مثال وړاندې ورته هم چې په کلاسونو کې ماته واز د ایکسل شاګردان سره نو فلټر باندې اپلای نو دا وایي چې دا فلټر بٹن غواړي کنه غواړي کټیک مارک ورک ښکار کیږي او کټیک مارک دته کې به فلټر بٹن وستا او کې به ټیک مارک فعال کونه فلټر بٹن فعال شي او بل وایي ری اپلای ری اپلای دا وایي زرا زم وس ما د ایکسل شاګردان ښکار کړم کوم شاګردان ښکار کړل د ایکسل شاګردان خو برغه سره بیر زره زمو اوس ما فلټر لګول دی فلټر کې مرتبه ولي کم شاګردان دی ما ښکارا سي ایکسل زره زمو بل شخص اضافه کوم مرتبه ما چې د محمد عمران په نامه سره یو شخص دی د فلار نومه احمد جان دی څوک دی احمد جان دی مرتبه ما چې وا اتاوی نمبر دی د فکم کلاس کې دی په پاور پوینټ کلاس کې دی او فاست دی اوس تاسو ګوري مخکې ما فلټر لګول چې کم شاګردان دی ما ښکارا سي ایکسل خو اوس په دا فلټر کې بیا ما بل کلاس اضافه کی پاور پوینټ نور افلای تیر وخت کې کوم فلټر ما افلای کړ وغه دوه مر بیا ور باندې افلای کړ نو تیر وخت کې ما څورته ویل چې کوم شګه منځ کراسي ایکسل نو بیا دا پاور پوینټ شګه پټ کې په خاطر دی چې موږ ورته ویل مخ کې فلټر کې چې ایکسل شګه منځ کراسي او کلیر فلټر فلټر ځنی فاک نو بیا ته مشته مکمل لیست کراسي مکمل لیست مشته کراسي فلټر بل سبق کې ځنی فاکي دا غا سروس په سي پوینټ مزدادي پوینټ یو لغات انتخاب وې د مسابه د حضرت محمد لغات پیدا کړ یو دا غا دی بل دا غا دی بل دا غا دی پوینټ آل ټوله پیدا کړم پوینټ آل باندې کلیک وکړ نو ته وای چې ټوله دا غا لغاتونه چې تاسو ورته ویلو
هغه ټول دغه دي په دغه ډاکومنت کې په دغه شیټ کې په دغه سیل کې احمد محمود هغه ټول دل څه وکړل دته پیدا دغه سره سره ریفلس سیم دی ریفلس یو لغات په لغات باندې تبدیل ورته چې احمد پیدا کا هغه تبدیل کا پرچې باندې په اسد باندې ریفلس آل ټول وړو ریفلس یو ته به ریفلس آل بسر کوم کوي ټول دی ولې ها دلته سنځستا سنځدا چې موږ دا ساو ته انتخاب کړه کوم انتخاب کړه نو واس پاګه صحیح کار کوي زه نو ته انتخاب هم لازم ریفلس آل و نو ټول احمد په چې باندې وړول اسد باندې وړو یو دوام چې به ټول اسد پیدا کړم اغه نور اغه دغه بچر اپشن کې تاسو ګورئ اغه کیزو چینج کیزو میچ ولرډون لږه ټیک مارک نه دی لري پرته هم چې احمد اسد پیدا کا فش باندې وړو په احمد باندې ریفلیس آل ټول به څه وکړ نو زه احمد راغل نو زه اسد راغلی او اسد په چې باندې وړو په احمد باندې دې سره اوس ته ګو ټو لارډ سر چیرې ولارډ سر راځم ورته چې ګو ټو لارډ سر ټیبل 1 ته ولارډ سر ټیبل 2 ته اوس موږ څو ټیبل لرو دوا اون ټیبل 2 ته ولارډ سر دا ټیبل 2 دی یو تمام چې ګو ټو بلارډ سر چیر بلارډ سر ټیبل 1 ته نو دا ټیبل 1 به په بل شټ کې دی په شټ 1 کې دی دا څو څه یو ټیبل څو بل ټیبل ته بیا هم دی وسل څه خو بل سل ته نو بس یو کار وکم دا غو سلو نمونه ما دلته اړولې په اپشن کې دا بس به ته واړم د دې میتود څخه په فارمولا کې دا ار 1 سی 1 به څه کم یو تمام چې مشخص سل ته ځم ګو ټو بلارډ سر چیر بلارډ سر نو دا یو سل نمبر ته لیکم ورته هم ته په دې ځای کې وګوره سی 50 سل ته بلارډ سر کم سل ته بلارډ سر سی 50 اوکے کم سل تراغلی سی 50 سل تراغلی یا ورته هم چې غواړم بلارډ سم چې ای 1 سل تر نو هغه ورته انتخابونه چې هم سل تراسم ای 1 سل تراسم د دې څخه راورسته پسې ګوټ سپیشل د ګوټ سپیشل تر مخه واري دغه ځنې دغه مجوای د ځنې اپشنونه مجوای اول دوره ګوټ فارمولاس فارمولا خپل څه ده فارمولا کله چې په ایکسل کې تاسو پر اوسه عادت باندې یو عملیه اجرا کړئ د فارمولا وایي اګه د جیمیا ملیاوی کده منفی ملیاوی هر ډول عملیه چې د پچول کې فارمولا ول کېږي په ایکسل کې فارمولا هر وخت تاسو شروع کوي په مساوی علامه سره شروع کیږي کومه علامه سره شروع کیږي په مساوی باندې په مساوی باندې شروع کیږي تاسو خپل خاط شبه قیمتونو ته انتخاب وي د مثال په ډول مساوی مې ولیکل ورته هم چې دا 28 رواخله جمع کړه دې سره دا درش به تر سره جمع کړه چې زه کلینټر وامه ماته په مجمره وځي څو دې یو نیم نو ما ورته ویلو چې سید پایپ سیل جمع کړه د کمپرسر د ای 5 سره نو دا یو فارمولا سره دا چې سوال یو فارمولا سره اوس دلته وایي یو ګو ټو فارمولا په دې شټ کې وګوره هر ځې فارمولا یې ماته پنه شکر نو دا مې فارمولا دا مې فارمولا دا دا غم فارمولې دي دا ټول فارمولې دي او دا ساده لیکل دا ساده لیکل ته وکړل نه کړل پنه شکر نو ګو ټو فارمولا فارمولا ته لاړ فارمولې ته پنه شکر او په دې ګو ټو کمنټس کمنټس موږ په ورډ کې پرې مینو کې ویلو کچې تاسو غواړ چې یو سیل ته اته موږ تاسو ویلې چې ولیکنت اضافه معلومات لیکو کمنټ یو نظر کو نو دا که یو څه تاسو غواړ چې اضافه معلومات ولیکې مثال دا اصل کوم ورته هم چې دیس از اکسترا سکور د مثال په ډول دا یو کمنټ ما ورته ولیکم دیس از اکسترا سکور دا اضافه نوم دی نو زه دا وایم چې ګډ کمنټس په دې شټ کې ولار سي کمنټون چار ځای کمنټ بیا غره تشکر وکړه نو په دا اصل کې کمنټس تا کبل سل کمنټس بیا غمد پنه شکی بل سل هر څه سل نه کمنټس وی هغه ته پنه شکوي تاسو راځي ورته چې ګډ کمنټس ګډ کنډیشنل پرمټینګز کچی تاسو کوم ځای کې کنډیشنل پرمټینګ استعمال کړی په اصطلاح باندې زرا ځم دا غه سایت ډاټا بارز کنډیشنل پرمټینګ ورکو نو تاسو ګډ کنډیشنل پرمټینګ په دې شټ کې وګوره کنډیشنل پرمټینګ ته لاړ نو موږ بچیر کوم ځای ته بوزي کنډیشنل پرمټینګ ده هر ځای تاسو کنډیشنل پرمټینګ استعمال کړی فار میتھڈ سره او بل ګډ کنسټنټس ګوري موږ یو کنسټنټ لرو بل فارمولا لرو کنسټنټ هر کمات هر لیکنه چې موږ تاسو ولیکو هغه کوم فارمولا نه وي نو هغه ته کنسټنټ وای ساده لیکنه شوای کنسټنټ وای کنسټنټ ساده لیکنه او فارمولا خو مو پیژنل فارمولا معمولا په مساوی سره شروع کیږي بیا خاص عمله موږ پر قیمتونه باندې جرا کو هغه ته فارمولا وای فارمولا کدا اس پټکس باندې جرا اس کدا اس پر نمبر باندې اس پرش باندې جرا کدا اس خو کانسټنټس به وای چې ته فارمولا مرته پنه شکو ساده لیکره ده پنه شکه د ګور په دې شټ کې هر ځ ساده لیکنه بیا غټو ده پنه شکه ګور دا ټول ساده لیکنه فارمولا نه ده دا ساده لیکنه او دا غچ فارمولا ده دا فارمولا دا فارمولا دا غي نه کړ پنه شکه نو کانسټنټ ساده لیکنه پنه شکه او فارمولا بیا وای چې ساده پنه شکه فارمولا پنه شکه او بل ډاټا والیډیشنز ته په دې شټ کې ګور هر ځ ما ډاټا والیډیشن کار کړی بیا غټه پنه شکه ډاټا والیډیشن مې شل مړ تاسو ډاټا مینو کې وایل ډاټا والیډیشن چلته مې مړ سیل تر رول یو شرط کو دا شرط مطابق دې مړ سره کم کې ډاټا ته لیکم نو که چې تاسو ډاټا والیډیشن کار کړی نو هغه څه پکې درته پنه شکی او بل سلیکټ ابجیکټ سلیکټ ابجیکټ موږ د ورڅ څخه یاد لرو کچیر موږ په دې شیټ کې ابجیکټونه ولرو او کغوار چې ابجیکټونه په اسانۍ سره پنه شکو نو سلیکټ ابجیکټ څخه پنه استفاده کو
ابجکټ معمولا په شیټ کې یو شیپ یو واکس داسې چې موږ شیټ دغه ابجکټ وای نو سلیکټ ابجکټ په شیټ کې وګور ابجکټونه پنه شکه نو بر بیا د سلونو انتخابي اوس کزه پر سل باندې کلیک کوم انتخابي نه انتخابي یو واز د اوس شین انتخابي ابجکټونه انتخابي نو سلیکټ ابجکټ ابجکټونه پنه شکه او بل سلیکشن پین کې موږ ته ګوري چې په شیټ کې تاسو کم کمنټ کم شیپ کم ابجکټ کم عکس لري تاسو کولای شئ هغه فټ کې ښکارای کی یا هایډ الټول فټ کې یا شو الټول ښکارای کی نو ابجکټونه په اسانه انتخابول د لپاره موږ چې څه استفاده کوم سلیکشن پین څخه استفاده کوم نور په همینه کې بل څه موږ لرو یو د برایت په نام سره یو کمانډ دی د مخپلې ځپه کړې دی په ایکسل کې نه لرو دا غا سره ورسته په سره زموږ تاسو پیسټ اپشن پاتو او پیسټ اپشن باندې به کارو کو پیسټ اپشن وو ګور شپ وش کله چې تاسو لیکنه کافی کوي تاسو کوم بل ساکي دا پیسټ وي نو مختلف میتودونه مختلف طریقې لري زبراسم دا غا ټیبل ته به ز بارډرز به هم تور کړم چې موږ تاسو دا غټوله لیکنه خپل پرمټینګ کې شاملې سه دا غا کلم انتخاب کې کنټرول سي دا کافی کوم یو کار وکم دلته دته بده پرسنټیج علامه مرکم دا سه ډاټا بکس کې ولیکم اوس راځم دا کنټرول سی کاپی کوم بیا راځم په دې ځای کې درېژم هم غواړم دلته پیسټ کوم دا لیکنه به زه کلیر کوم زه به دې وار بیا کافی کوم کنټرول سی کاپی وکم او غواړم په دې اچ کلم کې پیسټ کوم نو دلته پیسټ د پاره موږ مختلف اپشنونه لرو اول اول ساده پیسټ دی مز مز پیسټ کنور کوم اپشن شي ضرورت نشته ډایرکټ بس لیکنه شټاول تاسو کاپی کړو په ماغه شکل پیسټ ای بل دا وای چې پیسټ فارمولا یوازې هغه قیمتونه پیسټ کاغه فارمولا پیسټ ک نور پرمټینګ هیڅ هم ورسره راوړ کم پرمټینګ ورسره راوړ دی نسته هیڅ راوړ فارمټینګ نسته نو ساده پیسټ فارمولا د خپل پد کو بل بیا وای چې پیسټ ک خود نمبر پرمټینګ ورسره راوړ ګوري په دې اول پیسټ فارمولا کې نمبر پرمټینګ هیڅ نه ورسره راوړ یوازې هغه فارمولا هغه قیمتونه پیسټ دی خو کچیر نمبر پرمټینګ تاسو ورغړت پرسنټیج داسې علامه تاسو شیور کړی نمبر پرمټینګ هم ورسره پیسټ کړ نو پیسټ نمبر پرمټینګ کچیر تاسو انتخاب کی نمبر پرمټینګ هم ورسره پیسټ کړ فارمولا ان نمبر پرمټینګ فارمولا پیسټ کا او د دې سره څنګه نمبر پرمټینګ هم ورسره پیسټ کړ او کیپ اوریجنل فارمټینګ یا کیپ سورس فارمټینګ پاوسه کې چې هارډ پرمټینګ درلود لکه ساده پیسټ هغه سره کم توفیر نه لري پاوسه کې چې کم پرمټینګ درلود هغه پرمټینګ دته هم ورته او بل بیا وای چې نو بارډرز پیسټ ټکه خو بارډرز مور کا تاسو ګل ته پیسټ په اول لیکنه کې مور بارډر لرو کې نه لرو د تاسو ګوري بارډر ځنه ست کړ نو بارډرز پیسټ ټکه خو بغیر له بارډر څخه بارډرز مور سره پیسټ او بل بیا وای که تاسو ګور دار ته چې اوس مور پیسټ کار کړی دی په اول سکه تاسو ګور دا کلم پر خپل زیات وو تاسو ته ګور دا کلمونه پر خپل مغون دي کنه دي ګوره د کم کلم چې مش کاپی کړ دي هغه ډیر پراخ دي خدای کلم چې مش پیسټ هغه ساده حالت کې راغزي نو دلته وای چې دا کار وکړه هغه کیپ سورس کلمې پاول سر کې چې د کلم پر خپل هر څونو نو دغه نوې لیکنه مش پیسټ کړه دغه کلم پر خپل مغونه کړه اول سر دا پاول سر کې څونو کلم پر خپل درلود د دې څخه راورسته پسې بیا وای چې ترانسپوز ترانسپوز کچې تاسو پر راکې یو لیکنه لیکلې و هغه مو کاپی کړل هغه کلم ته اړي او کوم په کلم کې لیکلو و بیا ترانسپوز انتخاب کې هغه چشتاړي رات تبدیلی نظر ته وایم چې دا لیکنه غواړم پیسټ کړم خو ترانسپوز ترانسپوز کچې راسو وای ګورو نو هغه کلم لیکنه پر چش کې ولیکل په راکې ولیکل نو کچې تاسو ترانسپوز انتخاب کړئ ته ترانسپوز خراب ورسته پسې بیا وای چې مرج کنډیشنر پرمټینګ مرج کنډیشنر پرمټینګ به دا سی وای اته پر بزلته بل قیمت جوړ کم یو دوا درې څلور فینځه شپږ او بیا راځم ملته بل عدد به ملکم نه اته و شپږ فینځه څلور راځم دې ته کنډیشنر فارمټینګ ور کوم په کنډیشنر فارمټینګ کې دې ته ډاټا ایکنز ور کوم مثال دا غته بیرغ په شکل دا کنډیشنر فارمټینګ دې ته ورکړ او دې بل ته هم راځم کنډیشنر فارمټینګ ور کوم دې ته بیا په سلا باندې کلر سکیل مې ورکړ چې شمار کړل کلر سکیل ګوري و کې ما کلر سکیل کار کړی بلکې ما ایکنز کار کړی نو زه دا لیکنه کافی کوم او بیا راځم پر دې لیکنه سر بیره پیسټ کوم کچې ساده پیسټ تاسو انتخاب کې غل لمړی لیکنه مکمل اسسل پر ځای باندې غنوي لیکنه راغله زردم چیا ته دا کار وکړ چې نور خو لیکنه دا غنوي پیسټ کړ خو کنډیشنل فارمټینګ کې سره مرج کړ یعنی دا ځړل ډاټا کنډیشنل فارمټینګ هم پریښ ده او غنوي ډاټا پر مو کنډیشنل فارمټینګ یو ډاټا دا غنوي تاسو ګورې هغه یو 2 3 4 5 6 7 پیسټ کړل خو تاسو ګورې هغه مخکینی کنډیشنل فارمټینګ هم سره راغلل دا اوسنی کنډیشنل فارمټینګ هم سره کوم سول سره ځای پر ځای شو نو دا ته ساده پیسټ لپاره بل د قیمتونو لپاره ام ام دغه کوم پرمټینګ لرو ساده والیو غانه پیسټ کړ اغه نمبر پرمټینګ هم سره پیسټ کړ او بل بیا چې کیپ سورس پرمټینګ او په اذر کې موږ اوس جلال لرو یوازې پرمټینګ پیسټ کړ یوازې پیسټ کړ پرمټینګ اوس تاسو ګورئ قیمتونه پیسټ کړل ته نه دې پیسټ کړی په کچه تاسو راځي قیمتونه عددونه ورکوي مثال اته مې ولیکل 55 مې ولیکل اتاویا مې ولیکل یا سلمی ولیکل تاسو ګورئ پرمټینګ دا یواز پرمټیک پیسو قیمتونه نو سر پیس نو
که تاسو غواړئ چې واز د لیکنې فارمټینګ پیسټ کړئ، دغه لپاره فارمټینګ څخه استفاده کوي چې د لیکنې یا د عددونو واز فارمټینګ سره کم سي پیسټ. بل بیا وایي چې پیسټ لینک پیسټ کړئ، خو د غاصلي لیکنې سره ارتباط ولري، چې سره ولري ارتباط. ارتباط په دې معنی کزرا سم په دې سل کې واستغرات راولم، دا سل وسلور دي زدا اډون سلت تاسو ګورئ ته ما تبدیل کړئ په دې ځای کې، تاسو ګورئ ته تبدیل شي. پیسټ لینک معنی د غاصلي لیکنې سره دي لینک ولري، ارتباط ولري. که زه په غاصلي و کې بیا کوم تغیر راولم په دې کې، دا هم ما تغیر راځي. نو پیسټ لینک دی او لینک په شکل باندې پیسټ کړ. بل بیا وایي چې ته دا لیکنه پیسټ کړه د عکس په شکل باندې، څه په شکل باندې؟ یو عکس. بس دا اوس یو عکس دی، داس کولای شي هر ډول تغیر پکښه ولري، لکه یو عکس. عکس کې کوم تغیر تاسو راوستلی شي، بس په دې کې ما تغیر راوستلی شي. پیسټ اس پکچر، څه په شکل پیسټ کړم د عکس په شکل باندې. بل بیا وایي چې پیسټ کړه د عکس په شکل باندې، خو د یو لینک پکچر په شکل باندې، سره کوم پکچر په شکل باندې لینک. دا هم یو عکس دی، خو دا عکس بیا د غسلي ډاټا سره لینک لري. په دې معنی که زه په غسلي ډاټا کوم تغیر راولم، په دغه عکس کې ما تغیر راځي، خو دا بل عکس ساده عکس په کوم تغیر نه راځي. نو پیس لینک پکچر د لینک سی بي عکس په شکل باندې سبا کار راول. نو که چیر به تاسو په دې کې هر ډول تغیر راولي، ساس په عکس کې ما تغیر راځي، نو تاسو څه ډول پیسټ وي. نو دا د پیسټ مختلف ډولونه وو. او یو بل اخر شی ته لرو د کاپي د پر هم مجه جواب. کاپي اس پکچر د یو عکس په شکل کاپي کله کتا چې یو عکس کاپي کوي، نو کاپي اس پکچر. نو اوس پکچر مر تاسو څنګه چې پر سکرین ښکار کیږي او څنګه چې پرنټیج په هغه شکل کاپي کوي، زر دم څنګه چې پر سکرین معلومیږي. نو پکچر کاپي کوي او کا بیچ ماپ پکچر کتا اس کاپي کې باغه کې بیک گراوند نه ور سره کاپي کیږي، بیک گراوند رنگ نه ور سره ځي. او کا بیچ ماپ کاپي کې بیک گراوند رنگ هر څه کوالټي ور سره، بیک گراوند رنگ او سپین رنگ دلو دی کوم رنگ شي دلو دی. او که پکچر کافی کې به واځه غلي کنه بورډرز کافی کیږي، نو تاسو وکیا کی، نو تاسو به غدا په شکل پیس به چارځه تاسو پیس کی، نو تاسو غلي کنه به پر ما غځه باندې ځا پر ځای دی واکس په شکل باندې، ځکه موږ کافی اس پکچر انتخاب کړو دی واکس په شکل څه بوکا کافی. نو دا د هوم منیو ده چې مکمل دا وسره دل ته ویلا او پر دې باندې مکار وکي تقریبا زیات شاین د وړو. ان شاء الله موږ تاسو به روان درس کې بیا پر انسرټ منیو کې چې لمړی موزم فایو ټیبل و او موږ تاسو ټیبل سره وساس نه سویچ ټیبل موږ تاسو د یو لیست منظم لیکل لپاره ورڅخه استفاده کوو. د ټیبل ځنګړتیا دا سره نسبتا ساده لیست چې په هغه کې موږ تاسو فلټر رسورټ دا کارونه ډېر پاسانی سره کولای شو، خو په ساده لیست کې موږ دا کارونه ډېر پاسانی سره نس کولای. نو دا ټیبل ځنګړتیا او ټیبل مشخص نوم مخلي او بل مدازنی کارډیشن پرمټینګ او د سلونو مرجول او پر دې باندې کار کړیو. نو د نن لپاره هم دومره بس، سبا د خیر انشاء الله ان سټیم نیو باندې کارو.